واه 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 تر د پیغلو مبارک شو خواږه ځوانانې په سنگر کې تیروینه قدرمندو لیدونکو سلامونه او احترامات مو قبول کړئ دیره خپرونه ده ز عبدالهادي صافی ستاسو هر کلی کوم او نن را سره په دیره کې استاد سیدا ګل مینا دی را سره ور سره خپل جوړی ما رور شیراز مینا هم دی ستړي مشو استاد زمونږ دیرې ته په خیر راغلی په خیر اوسې ځوانه خوشحاله اوسې ډیره مننه ډیره مهرباني شیراز جان تاسو هم ستړي مشې زمونږ خپرونې ته زمونږ خوږې دیرې ته ژوندی اوسې عادل جان دوستانو تل په سیر ما سره ملګری په دیره کې د هر ځای نه مختلف خلک راغلي دي خو نن را سره ځانګړي میلمانه دي چې په شخصي لباس کې ناست دي د ملي اردو سرتیر سره هم دي ستړي مشئ تاسو هم ټول ستړي مشئ په خیر راغلی زمونږ دیرې ته دې کې یو سرتیری را سره هم ناست دی چې وایي د هغه د حکومت د اول سرونه تر اوسه پورې ما خپل ټول اختر په سنګرونو کې تیر کړی په ویاړه خیچه کې وایي راځئ دوستانو دیره به همداسې پټنګ ټکور باندې شروع کړو خبرې ډېرې دي زما استاد سره او اول نه به پې ورځو استاد یو ښایسته په زړه پورې سندر راته ډالۍ کا نو هغې نه بعد به له خیره وایي نو ما ته په دې دیره کې یو نو څنګه دې خوښه ده وروره دا دیره زموږ استاسو ده او موږ استاسو چې په کې دیره ښه نه ښکاري نو دا تاسو او دا د استاد سیدا ګل په زړه پورې ښایسته سندره هغه هم کومه سندره خبر استئ په ګډه سره وګورو په ویاړه خیچه کې وایي راشی دلام رسوائی دے مکڑا چ راشی دلام رسوائی ہے سر سر تے جانانا جدائی جدائی سر سر تے جانانا جدائی جدائی دے مکڑا چ راشی چا پیر میے
پاتنیم گرانا نیمایی نیمایی پاتنیم گرانا نیمایی نیمایی های سرزرد جانانا جدائی جدائی سرزرد جانانا جدائی جدائی دیمگڑا چراشی دالا چراشی دلام رسوائی ہے سرزرد جانانا جدائی جدائی سرزرد جانانا جدائی جدائی سرزرد جانانا جدائی جدائی دوستانو منګه ته خو خوان راک راک خو زما بریت تم ډیر زیات خوان کوار ک څنګه بریته والا د زړه سره د سې حساب ده چې استاد مینا ګل خو د منګه د زړه سره ده او زه سخت مینوالم په ما باندې ډیر ګران ده خدای دې دې ده زه دې دې ده د غاګ عاشق ما په ویاړه خېچا کی وای دوستانو له ادم مو با سې د بریت او بل جالب خبره بریته ته په دیم چې زما باندې ډیر زیات ګران او مخکې چې منګه ناس یو خاصه خبره وکړه چې زما ات کنه کاله د غخترو نو ساتول په سنگر کې تیریږي څنګه قصه د بریته والا زه خو د خپل د وطنوالو او چې په نام د افغانستان تذکره ولري زه دغه په خاورم زه دغه خدمتګارم او چې کله د تعداد د اردو کې خو وسوي نو ما تاسو پر کوم اختر په کور کې نه تیر کړای اوه په ویاړې ښه چا کې وای دوستانو مننه کوم ډیر زیات قربان اوسم ژوند او استاد خاصه وای وای د بریته سکی دي کونډې دي دبری ته سکی د کندې دي او زما فیسبوک پکې راکاږي مړه د کړم واه مننه قربان دوستانو زمنګ ټوکی ټکاله بم د سیوی د کل نن ډیره کې موږ ټوکی بم زیات کوشیرنو بم زیات وایو او را سره وړوکه اورور زمنګ هم ناس د شیراز مینا راځي چې په ګډه سره دنم یو خسته غو نسندر وورو بیرته برا ګرځو له خیر زمنګ ټوکی بم د سروان وي په ویاړه خېچا کې وای دوستانو مئی نیم کی مین خوار وینو گرانا یو کال میں کڑلے بنے بغیر عشق و مستی کوا خمار کوا عشق و مستی کوا خمار کوا سوند ہسی مکی نسکار کوا سوند ہسی مکی نسکار کوا گل سنگ لدے درزم او جیب دے لٹو پلو را
هر نتیجې ته انتظار کوا هر نتیجې ته انتظار کوا ژوند یې سیم کې نسکار کوا ژوند یې سیم کې نسکار کوا عشق و مستی کوا خمار کوا عشق و مستی کوا خمار کوا شهراز جان یو خبر ډېر پزړه پورې وکړه دوستانو ویل چې ګولې څنګه ته د درزم او جیب د لټوم اورندار ته وای چې کور ته راځي نو جیب ولټو تا د کابل نو تسره وړي دي نه زه دوستانو یو لنډ شانت د میته او د مینا باد به موږ سره پاتې شي او زمونږ د رم د سمست او خيسته روانه ده وقفه اخلو Na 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 na.
وا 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 د رقیب خبره دم پکې وکړه استاد سوي استاد سدا ګل وای و نور زمنګ کلی تمر از جانان او ما ملګری تنگوي چې دا د صدې تاسو وای زب هر ورځ درزم د چا د قسته وا دیک وسوي زب هر ورځ راځي د چا د قسته زب هر ورځ درزم د بریټ د قسته د چا پمینا او ولې نور سوي ګور زب هر ورځ درزم د چا د قسته اها ته همزولي سوزوا چې دامي زړه دي زمزولي نو سوزو ما بریته مې خبره کوله سوې بریته دې شیر په بارکي والا مې نه ګول استاد خو ګوره غونډه مينه مينه ده چې هر څه وای او دا خبره سپینه ده مې نه ګول استاد خو ټوله مينه مينه ده زما ورو ټول بریت بریت ده خورازی خبر بم سره کو خو شیراز جانا رازه سی خوسته غونډه بل سندر راته هم وای چې شاته ځوانان ټول ناستی په تمه دي ها اور فرمایش بز کوم مهرباني استاد سیدا که خپکی لاس اخلاص ده خپل کار دی کوي څنګه ملګرو و ها د څه چل دی چې یو وطني سندر راته و چې زمونږ د خلکو په غوګونو کې ډیر آشنا ایدا په ویاړ خېچا کې و پکلی کی چیو گرزی گی یار پیدا کی گی یو نمپ کی زما غندے اوزگار پیدا کی گی پکلی کی چیو گرزی گی یار پیدا کی گی یو نمپ کی زما غندے اوزگار پیدا کی گی یو نمپ کی زما غندے اوزگار پیدا کی زار زار وکلی والی زار زار کلی ملال زار زار وکلی والی زار زار کلی ملال رازیو مازی گرلا را غلطا کا جانانا درک میں چلم گے ستار پیدا کی گی یونیم پکے زما خوندے اسکار پیدا کی پکل کی چیو گرزی گی یار پیدا کی گی یونیم پکے زما خوندے اسکار پیدا کی استادا
شلګ جګی جګی او برېدا تګی تګی څنګه برېدا دا سندره څنګه خواندار کو خواندار نه کدا پختنه خاصته نه کو قربان دسم سوپای صاحب هیتو سو ډیره خو زب یعنی په خپل مینواله ما په دې خاطر ماته ډیر خوند راکوي زه زم مسال خبره په غرو رغو کې پروت ما نو دا ټلیفون کې مسال خبره منګه کوم وخت د تاسو درما ګورو نو خو د سرسی نه لرو ځکه وظیفې دي نو خدای چې ماته ډیر خوند راکوي خصوصا نو سپایس په خپل ډیر خسړای په مومن ګرانې الله دې خوشاله خپل خسړه چراغلې دلته ژوندۍ وځه خو په ویاړ خېچا کې وای هم دې سره استاد سره خبرې هم ډیر زیات نه کو مستقیما بل سندرم د نور څنګه دې خوخه حتمان حتمان د سندر خو ماته ډیر زیات خوان راک ولا ماته به استاد بل سندرم تا نور ها زين شي ځان دې باندې وای بیا ور پسې نه یو دانه بیا ته وای بعد وقفې نه به دا سره ما نورې خبرې پاتې دا ویل چې زه به تاسو سره کوم چې کومه خبره وه خو خیر دې سندرې نه بعد به ویل خیر دا خبره حل کړو صحیح ده زه د استاد سیدا ګل څخه کومه سندره ورو تاسو اوس فوري نو په ویاړ خېچا کې وای دوستان سلارم از راوڑی چی دزل ساتل دی نازدا سلارم از راوڑی چی دزل ساتل دی نازدا مستی مستی کرم گنی هر هنر می خواستا مستی مستی کرم گنی هر هنر می خواستا سلارم از راوڑی چی دزل ساتل Hunter me fast, must be mustic, come again,
درچی پچا تیروی پدر مند ہوں ماں خاستا مست مستی کھمگنی ہر ہنر میں خاستا مست مستی کھمگنی ہر ہنر میں خاستا ماستے ماستے زړه می هر هنر می وای سلر می زړه وړي چې د زړه ساتل دی نزد خوشال خان بابا وای او مستیم مستی کړم غنی هر هنر می خزدا مستی مستی هر هنر می خزدا دوستانو هر هنر می خزدا خو زی ولند شانت د می ته او د می نه بعد بیر ترا ګرځو زمنګ سره پات شي هنر زمنګ لا پات پشان گرزی قدم آخل پورورو دزر کی پشان گرزی قدم آخل پورورو گنچی گلان دی خیدی اور بل پکنارو ودی دن تا دیوالا دی آشکان دل پزارو پلاس کی دا گلاب دیدن دے ثواب لیدلے میں کتاب گنچی گنچی گلونا دی پلاس کی دا گلاب دیدن دے ثواب لیدلے میں کتاب جھڑکڑے دے گلشن دی پکی گرزت خارو جھڑکڑے دے گلشن دی پکی گرزت خارو دیدن تا دیوالا دی
پلا پاڑو گری ما ددم پمنترو بخ پلا پاڑو گری ما ددم پمنترو ونچی گلابی خی دی ور بل پکنارو دی دلتا دی ولاندی عاشقاں ټول بازارو ونچی گلابی خی دی ور بل پکنارو ودی دلتا دی ولاندی عاشقاں ټول بازارو ونچی گلابی خی دی ور بل پکنارو ادی دلتا دی ولاندی عاشقاں ټول بازارو وای وای دوستانو لاسونه مې ډېر شخص شول تبله دیواله نو دیوال دیواله قسم په خدای دیوال نه دیوال هغه دیوال خو دیوال میکه زه خدای دې کانګره نامو خدا نامو خدا خورورا پرویز جان دا پرویز خان پرویز جان خسته دي نغارې کار دی کو دا فهم د ستانه ونه وغه غوراته تر واخل او پسم دغه لارګې یو نغاره چی شپه دغه سي دوستانو کله دا وړه قیمته کیږي لته امداد د چټول په تبله دا مصرفې ښه او وجه امدا اوس ماشاءالله ډېر ښه استعداد لري حاجی جان تا نه استاد یې پښتنه م کوله او رښتیا ته مهرباني وکړه استاد خو ډېر خیر کی دوستانو چې دا پښتنه بسې یو خبره به جالب وو کوم چې دو سره ډېر دسه تقریبا 12 کال نم د سانډیواله وړو کې پاتې شم کوم راز به ور سره نو خدای دې خیر کی راته مهرباني وکړه استاد زما د سپورم خو نه نه کوم یو مشوره درنه غواړم زما تقریبا یو کال بکیږي داسې زما یو هنډیوال راته هر وخت چې شاد درته راوړم شاد درته راوړم او زه پوهیږم نه چې کله ورته وایم چې کله شاد راوړي وایي زه د پنجشنبه کې چې هغه پنجشنبه ته ورخکار هم زما سي کار پیدا شي هلته راشم هغه څنګه چل دی او ولا مال خو مې نه دی راغلی دوشنبه پورې به درکم دله یو کال خو پکې ووتو دا به څنګه شي استاد ګیله دې په سر سترګو خانورا به شي دې پنجشنبه ته ورشي انشاء الله راځي به راځي و دې اختر کې بختر مبارک ته وایو تاسو شاید صحیح او که را دې نه وړم بس برید ماما بدر پس لیګم دوستانو خبرې مو ډېرې د سجالب روانې دا خاص او ځنګړې دی را ده زو دوستانو یو لنډ شانته د میته او د مینه بعد زمنګ د خسته کمرمن سره پاتې شي زو وقفه دا هم ستړي مشه ګرانو دوستانو څنګه چې تاسو قتل زمنګ دیرم دغه سي پزړه پورې دیرو خو زمنګ دیرم دې ځکه له خیره پای ته رسیدي یو ځل بیا درته ما الله پاک مو عبادتونه قبول کو او تراویح مو قبول شه روزه مو قبول شه زکاتونه مو قبول شه خدای دې وکړي چې دغه دیرې څخه تاسو ډېر زیات خوند غشتوي نن هم ډېر په شوق سره دیره جوړ کړه او ډېر هاغه کسانم زیات مننه کوم چې وز دم غړې زمنګ د کامرو شاته ولاړ دی یو ځل ډایرکټرانو پروډوسرانو ډېر زیات مننه کوم استاد تاسو هم ډېر زیات مننه دا جلال عباس څخه راغلی دلته او خدای دې وکړي چې شپې بیرته ورسېږي خپل ماشومان ته خیر چې وي اختر د ټولو مبارک شه مبارکي به یو تربلې ورکوونه ها یو بل خبره ده چې ته هم د اولاد پرنګي ماته او د ورور پرنګي راته نو یو خواهش زم لرم مهرباني استاد کیجراشی خواهش د پسر استاد اسنده برنامه اخری شیبی دی د برنامه اخری شیبی دی نو خدای پامانی بم کو او یو خستا اتن بو کو بالکل او تمخ کی شه دا نور زلا ور شه در پسی شي یعنی زج کی ما اتن تمخ کی شه دا نور الکانم زلا ور شه در پسی شي پسر استاد گو زبا د استاد خبره منم اتن خو زمنګ ملی دستور ده ته چا سو استاد هغه منو شیرازان اتن ډیر زیات مننه دوستانو تاسو هم ډیر زیات مننه راغلی ټول ملمنو څخه ډیر زیات مننه زمنګ خبرونه پم دې زه پم دغه سندره سره پای تر رسیدي تر بل پورې ماته اجازه راکې تاسو په لوی بخون کې خدای سپارم هر چي ته چاسته خوشاله او سوکاله او سګ خدای پامه
cine mă rigenătiși lui cănetade o mina ma săracă vina nu sahar să vade sahar să vade mile valade na vera vase păsări și na zărbune șade măi sahar să vade au cana Sidke mikbal, baki dabr de, sidke a khawri, shi chibla, devat kavinanu, sahar sabade, sahar sabade, mile valar de, navira vase, dagase, dagase. Zamaci